السلام علیکم ګرانو قدرمنو اوریدونکو ښه راغلاست افغان میډیا دا وخت تازه او پر وخت خبرونه په لومړي سر کې زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ دا هم د تازه خبرونو سرټکي چې احمد رشیدي د پاکستان طالبان به په خپله ځمکه ترهګرۍ ته پرې نږدي پاکستان د کورنۍ چارو وزیر شیرار احمد وایي پاکستان به ټي ټي پي یا د پاکستان طالبان تحریک په خپله خاوره ترهګرۍ ته پرې نږدي اسلام آباد کې رسنیو سره خبرو کې هغه ویلي پاکستان د افغانستان په یوه ستونزه کې هم نیغ په نیغه ککړ نه دی او د افغانستان مسله د افغان ولس خپله مسله ده چې هم دوی به یې هواروي خو برعکس بیا کابل د طالبانو له قبضې وروسته په ټولنیزو رسنیو په پاکستان د افغانستان کې د لاسوهنې تورونه کې شدت پیدا شوی دی پاکستان د افغانستان کې د لاسوهنې تورونه په سختۍ سره ردوي او د کورنیو چارو وزیر شیخ رشید احمد ویلي پاکستان د افغان امن په معامله د نړۍ سره ولاړ دی او افغانستان کې د امن او پاکستان کې د امن په معنا دی نوموړي ویلي چې پاکستان وزیر اعظم عمران خان په راتلونکو څو ورځو کې د افغانستان په وضعیت نړۍ ته خطاب یا وینا هم وکړي شهید احمد رشیدي وویل پاکستان دا مهال د کډوالو هیڅ بوج نشته تورخم او چمن لارې پرانیستې دي پرته او په تیرو 5 ورځو کې افغانستان او پاکستان ترمنځ تجارت نیغ په نیغه زیات شوی دی هغه په خپلو خبرو کې د هند پاکستان پر ضد په سازشونو تورونه کړه او ویل هند د سی پیک یا په ضد سازشونو کوي خو دنیا هیڅ یو طاقت داسې فیک مخته ځن نه دی جوړ شوی او په سی فیک کارکوونکو ټولو چینایي وګړو ته به خطاب ورکړل شي پاکستان چارواکي تر دې وړاندې هم په هند تورونه لګولي چې بلوچستان د لارې پاکستان کې ترهګري کوي خو د پاکستان دا تورونه ردوي او په خپله پاکستان ته د یو ترهګر هیواد لقب ورکوي هند چارواکي وایي پاکستان ترهګرو ډلو ترستیش کوي او دغه ډول د افغانستان او هند د ترهګرو دپاره استوي شیخ رشید وویل افغانستان کې د هند کنسلګرۍ د پاکستان په ضد سازشونو دپاره کارول کېدي او اوس هند په افغانستان کې ماتې خوړلې ده چې په دې هند پریشاني لارې نیولې دي ګرانو قدرمنو اوریدونکو دا و تازه او پر وخت خبر چې د افغان میډیا څخه تاسو واورئ زموږ یوټیوب چینل په لومړي سر کې در سره سبسکرایب کړئ